سلام علیکم سلام څنګه یې خایم خو ډېر هم نه مریض یې نه خو څه دا خبرې پرېږده څه غواړې چېرته یې په زرګونه کیلومتره د کورو نندارې په یو ناشناس ښار کې څه کوې بس خپله غریبي څه کار کوې د غم بازار کې ما زړونه جوړوم ستا زړه هم مات دی که نه پوهېږم د نورو زړونه په خپلو غوښو جوړوم خو ژوند دې څنګه تېرېږي بس په هر حال شکر څوک در سره دي هو درې کسان څوک دي زه خدای او غم د چا غم نوم یې نه اخلم ولې بس هسې بیا هم دا زړه مې ورسره تنګېږي زړه دې ولې تنګ دی د تنهایۍ احساس کوي څوک دې یادېږي هو خو نور یې نه یادوم هغه دې پریخي نه نه هغه زه پریښی یم پسه پسه اوږده ده مینه ورسره لرې زما مینه ورته معلومه ده هغه در سره لرې هی کاش خو ته یې هم پرېږده که نه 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 هیله کوم داسې مه وایا خو هغه ولې داسې کوي راته مهمه نه ده دا کافی ده چې زمینه ورسره لرم زه یې هر درد په ځان وړم خو که زما درد نه خبر شي باور لرم چې د غاړې رګ به ووهي خو بخښنه غواړم اوس د مسیج ځواب نه شم درکولی د ټیلیفون ټچ کار نه کوي نه پوهېږم د ټیلیفون په سکرین د اوبو څاڅکې ډنډ دي بای